السلام علیکم. تاسو ګورئ شبیر سکل یوټیوب چینل او زه یم شبیر احمد. کتونکو زه به دې ویډیو تاسو ته ښایم چې څنګه به موږ د علامه اقبال اوپن یونیورسټۍ ورکشاپ آنلاین اټینډ کوو، چونکې د هغوی پروسیس لږ شان بدل شوی دی. نو اکثر ملګري تپوس کوي، نو دې ویډیو به زه تاسو ته ښیم چې څنګه به موږ د علامه اقبال یونیورسټۍ ورکشاپ اټینډ کوو. غونډو نه وړاندې به چې کوم دی تاسو د خپل موبایل پلی سټور ته لاړ شئ او هلته کې به تاسو یو اپلیکیشن انسټال کړئ، چونکې د هغې اپلیکیشن نوم دی مایکروسافټ ټیمز. تاسو کتای شئ سکرین باندې دا و چې کله تاسو الریډي انسټال دی، نو دا چې کله تاسو ځان سره انسټال کړئ خپل کمپیوټر ته هم انسټالولی شئ او دا خپل موبایل ته هم تاسو انسټالولی شئ. دا چې کله تاسو انسټال کړئ نو تاسو به غونډو نه وړاندې په دې باندې کلیک کړئ. چې کله تاسو کلیک کړئ نو تاسو به یونیورسټۍ نه مخکې نه تاسو ته یو میسج راغلی وي، تاسو یوزر او پاسورډ په هغې کې، نو تاسو به خپل یوزر چې کومه دی هغه بس تاسو ته یاد وي او پاسورډ هم تاسو ته یاد وي، نو هماغه یوزر به تاسو راوالی او دلته کې به انټر کړئ. دې نه بعد به چې کوم دی ساین ان باندې تاسو کلیک کړئ. مخکې کوم آپشن چې موږ ته راځي نو هغه به وي پاسورډ، چونکې الریډي پاسورډ هم تاسو ته هغوی رالیږلی وي سیم یو میسج کې، نو دلته کې به تاسو خپل پاسورډ انټر کړئ. چې پاسورډ کله تاسو انټر کړئ تاسو به نیکسټ کړئ. یاد ساتئ دلته به تاسو دا سیو کړئ، چونکې کله چې دا تاسو سیو کړئ نو تاسو بیا بار بار د دا تاسو او ګویټ به شئ تاسو مخکې خپل فرنٹ پیج ته به اوس تاسو اټومیټیکلی تاسو کتای شئ زه لاګین ورکشاپ دی، نو تاسو په هغې باندې انټر کوئ. تاسو کتای شئ زه جاین دلته کې بیا تاسو کلیک کوئ، دلته تاسو الاو کوئ، دا به هم الاو کوئ، دلته کې به جاین ناو باندې تاسو کلیک کوئ. ورکشاپ آنلاین شروع دی، نو زه خپل اکاونټ ته لاګین شوم او زمونږ کوم انسټرکټر چې وي نو د هغوی ساؤنډ به هم تاسو ته ډسپلی شي. تاسو کتای شئ زمونږ ورکشاپ الریډي شروع دی او تاسو اوس خپل په دې طریقې سره چې کله تاسو لاګین شئ نو خپل ورکشاپ اټینډ کولی شئ. دې کې د اټینډنس وغیره بالکل ضرورت نه وي. تاسو لاګین شئ نو ویډیو ډسپلی شي نو ستاسو ورکشاپ آنلاین اټینډنس اټومیټیکلی شروع شو. نو کتونکو همدغه اسانه طریقه وه، اکثر ملګرو د تپوس کاوه د ویډیو، نو زه امید ساتم چې ستاسو به دا ویډیو خوښ شوی وي او مزید داسې انفارمیټیو ویډیو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. مننه.